بسم الله الرحمن الرحیم. نن ورځ درس زموږ ستاسو فارمولا ایډیټینګ ورسره کلکولیشن ګروپ ده. پر دې کې لومړی له موږ سره ټریس پریسنډنټ کمانډ ده. دنده یې دا ده، مثلا پر دې ځای کې زه څه لیکل کوم، ځینې اعداد ما ولیکل او دا سره کلکولیشن کوم، مطلب محاسبه کوم، که هغه جمع اوسي، که ضرب اوسي، که تقسیم اوسي، که هر څیز اوسي. دې ځای کې مې هم هغه جمع کړه او پر دې ځای کې هم هغه محاسبه کوم. ټریس پریسنډنګ استاد ته دا وایي چې پر دغه خانه کې کم عدد یو ځای شوی او دا لاسته راغلی، کم عدد کالکولیشن شوی چې دا لاسته راغلی، هغلی او غشی ورځي. ګوره داسې کې موږ له نوم ښکاري چې ای نهه ای څلور، خو مګر چې موږ ای نهه خانه لټو خو لږ مشکل کار دی. که چېرې تاسو په ټریس پریسنډنټ کلیک کوئ هغه له به غشي ورشي او هغه به تاسو ته وښکاري. ورپسې ټریس ډیپینډنټ ده. ټریس ډیپینډنټ بیا تاسو له دا وایي چې دغه عدد په کوم فرمول یا په کوم خانه کې شامل دی، دغه عدد په کوم فرمول کې محاسبه شوی دی. کلیک پرې کوو راله وایي چې دا عدد یوازې او یوازې په دغه فرمول کې محاسبه شوی، په دې نورو کې نشته. ریموف ایرو کې ته ورله ویلی شي چې پریسنډنټ ایرو درته ختم شي که نه ډیپینډنټ ختم شي، ورته هم ټول ختم کړي. ورپسې شو فرمول ده. په شو فرمول کې به تاسو ته فرمول ښکاري، نتیجه به نه ښکاري. تاسو ګورئ فرمول ښکاري، نتیجه نه ښکاري. زه لیکم چې مساوي دوه جمع دوه او انټر کوم هماغه فرمول ښکارېږي، ځواب موږ ته نه ښکاري. بیرته راځم پر ده کلیک. ورپسې ایرر چیکینګ ده، د غلطي چک کول دي. مثلا داسې کې زه یو غلطي جوړوم، ورلایم چې مساوي 90 جمع که د علي سره، انټر کوم، یو ایرر جوړ شو ځکه اکسل پروګرام علي نه پیژني. علي څه شی دی؟ نو که چېرې ته وغواړې چې معلوم کړي چې ستا په دې شیټ کې خو کومه غلطي نشته، نو ته به راشي په ایرر چیکینګ به کلیک کړې، تاسو له وایي چې دغلته یو غلطي ده. که د هیلپ آن دس ایرر باندې کلیک کړي، ځي انټرنیټ له هغلته سرچ کړي او د ده غلطۍ په اړه درله معلومات راوایي. شو کیلکولیشن سټپ کې ته ورله هغه سټیپونه درله ښایي. 90 جمع یې چې په نتیجه کې 90 جمع ایرر یا غلطي چې په نتیجه کې غلطي منځته راغله. که د اګنور ایرر باندې کلیک کم، داسې غلط پرېږدي. ایډیټن فرمولا بار ډایرکټ ځي ماوس کرزر فرمولا بار ته، هغلته به ته پکې تغییرات راولي تر څو دا سم شي. ریزومې باندې زه کلیک کوم، تاسو ګورئ راله وایي چې د ایرر چیک از کمپلیټ فار انټایر شیټ. مکمل شیټ لپاره د ایرر چیک مکمل شو، کوم غلطي نشته، ته کولی شي مخله لاړ شي. ورپسې ایویلویټ فرمولا ده. ایویلویټ فرمولا موږ تاسو له دا وایي، زه ګوره دلته لیکم چې مساوي دوه ضرب د نه تقسیم د اته منفي شپږ جمع درې، دا زه انټر کوم، ځواب منفي 1.22 راغی. ورته یم ولې راغی؟ ما ته سټیپس وښایه لکه څنګه چې زه په کتابچه کې یاد کوم. راځم ایویلویټ فرمولا ته. ما ته وایي لومړی 2 تقسیم د 9 شوی دی چې جواب دا راسته راغلی، هغه بیا د اتو سره ضرب شوی دی، ورپسې بیا دغه منفي شوی ده او ورپسې بیا دغه جمع شوی دی چې جواب کې دغه شی لاسته راغی. دغې ته ویل کېږي ایویلویټ فرمولا. ورپسې واچ وینډو ده. واچ وینډو کې ته کولی شي چې ځان لپاره یو فرمول یو فنکشن داسې کې ثبت کړي. مثلا دغه فرمول د زه ډېر استفاده کوم خو زما په ذهن کې نه پاتې کېږي، مثلا لوی ده، زه غواړم کولی شم هغه دلته ثبت کړم. اډ واچ باندې کلیک کړئ، داسې کې تاسو هغه انتخاب کړئ، اډ باندې کلیک کړئ، داسې کې هغه فرمول راغی او ته کولی شي هغه وینډو ځان لپاره پرېږدي او هر کله چې ترې استفاده کوئ داسې کې یو نقل ځان لپاره جوړ کړئ او وګورئ ورته. کلوز کوم. ورپسې کیلکولیشن اپشن ده. دغه شیټ ما کلوز که، بل شیټ مې خلاص که، البته بل ورک بوک مکمل. زه داسې کې څه اعداد لیکم، یو څه اعداد ما ولیکل او دا سره محاسبه کوم. مثلا دا ما ضرب البته جمع مې که، دا بل راځم ضرب کوم مساوي دا خانه ضرب دی د دې بلې سره او دا انټر کوم، دا بل تقسیم کوم چې مساوي دا خانه تقسیم پر ده انټر مې. اوس تاسو ګورئ چې زه په عدد کې تغییر راوړم، په نتیجه کې تغییر راځي که نه راځي؟ راځي. دا ځکه چې دلته اټومیټیک اخیستل شوی، اټومیټیک اخیستل شوی، نو ته په عدد کې تغییر راوله، په نتیجه کې ډایرکټ تغییر راځي. که چېرې زه راشم داسې کې مینول واخلم، د بل باندې وروسته غږېږو مینول. اوس ګوره ته په عدد کې تغییر راوله، په نتیجه کې به تر هغه تغییر نه راځي تر څو چې تاسو راشئ او دلته په کلکولیټ نو یا په کلکولیټ شیټ کلیک ونه کړئ.
که په کلکولیټ شیټ کلیک کوم یوازې دغه شیټ ما ته محاسبه کیږي، کوم تغییر چې ما راوړی هغه په نتیجه کې راځي. خو که په کلکولیټ نو کلیک کوم بیا که چېرې نور شیټونه هم را سره هغه به هم اپډیټ کیږي او نوي کیږي به. زه راځم په کلکولیټ شیټ سره به کلیک تر سره که اوس تاسو ګورئ چې هغه تغییرات پکې راغلل. ورپسې د اټومیټک ایکسپیکټ فار ډیټا ټیبل، پر هر ځای کې د اټومیټک اوسي علاوه له ډیټا ټیبل څخه. ډیټا ټیبل لا تاسو نه پیژنئ په ډیټا ټاپ واټ اف انالیسس کې دغه د ډیټا ټیبل چې کله مو ویلي بیا پرې تاسو پوهیږئ چې ډیټا ټیبل څه شي. په هر ځای کې به اټومیټک اوسي، یوازې به په ډیټا ټیبل کې اټومیټک نه اوسي. دا فورموله ټاپ